بخاري مسلم ترمذي تقريبا زمونگا محدثين چ سمرا ابواب د صلح حدیبی اخی دی قائم کړی دی او ټولو کې تقریبا دا یو خبره مشترک ده چې کله صلح حدیبی کې دا کفار مکه سره قریش مکه سره یو موحده کې دا موحده کله وشوه د لیکلو خبر را لچ دا موحده به ولیکو په یو کاغذ باندې اوس کاغذ باندې چې کله موحده لیکل کې دا نو کاتب حضرت علی المرتضی شیر خدا دی حضور مبارک حکم فرمایل اے علی ولیکا دا موحده مونږه چې کوم وکړه دا ولیکا هذا ما تعهد النبي صلى الله عليه وسلم وقريش مكه دا هغه موحده ده چې د محبوب کریم صلى الله عليه وسلم د الله د نبی او د قريش مکه او ترمنځ وشوه دا هډینګ ورکا سرخی ورکا علی المرتضی شیر خدا د محبوب علیه السلام حکم منی او پاس سرنامه ولیکل چې دا هغه موحده ده چې دا محمد رسول الله د الله د نبی او د قريش ترمنځ وشوه اوس د قریشو چې کوم مشران ناستو هغې فوراً ابجکشن وکړ اعتراض یې وکړو چې نه دا خو مونږ نه منو دا خو سټام پیپر دی دا خو د موحدې کاغذ دی په دې باندې مونږ اخره کې ساینونه کوو او د ساین مطلب د دستخط مطلب دای چې په دې کې څه لیکلي دي بالکل زه منم ټیک دی او په دې په سرنامه کې تا ولیکل چې محمد رسول الله نو اول خو زمونږ اعتراض او ابجکشن دا دی چې مونږ محمد رسول نه منو کنه ځکه خدا لانجې جوړې شوې دي کمونگا محمد رسول منل نبیا دی موحدو تا لانجو تا ضرورت سو لہذا دا سرخی ورانا کا محمد نم کٹ کا رسول اللہ تینا کٹ کا دا بلی کی چی محمد ابن عبداللہ اگا محمد چی عبداللہ زوی دے زمان دا عام دا عرب و دا رواج مطابق زوی سر دا پلار نم برازی پلار سر دا نکن نم رازی دا رسول اللہ محمد رسول اللہ وران کا اولی کا محمد ابن عبداللہ اس خبر ہے چونکہ ظاہراً دا قانون سر موافق ہوا حضور مبارک ارشاد و فرمائل امحو یا علی اے علی وران کا خبر ہے ٹھیک دا وران کا دا محمد الرسول اللہ پدیبانی چرخے راکا گا کلم پہ راکا گا لانی تنولی کا محمد ابن عبداللہ زواکی دا عبداللہ زوی اما دا عبدالمطلب نوسے اما اولی کا دیکھ اسے خبر دا امام مسلم امام بخاری دا روایت نقل کئی علی المرتضی شیر خدا قلم واپس اگ دی قلم اگ دی پا میز باندے او سوئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما انا باللذی امحوک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ذکر عزیز واللہ لا امحوک ابدا یا رسول اللہ دا اللہ پا ذات دے زمان قسم بھی چی یو ذل زمان دے گتو زمان دے قلم چی محمد الرسول اللہ ولی کلو اس زمان گتو کے دمرا ساو طاقت نشتہ دے چستا سو نم بیا وران کم سبحان اللہ یا رسول اللہ زمان شمران ولی